دا نظم دی ټولو پښتنو ته دی په درنه مینه ډالۍ چې ای د اسلام په نوم آزاد وطنه، ای د اسلام په نوم آزاد وطنه، د چا د لاسه شوی برباد وطنه، ستا په بد حال باندې جړا کومه، زه د ماتم کې واویلا کومه. مننه. دا څه شروع د خلکه څه وینمه، د زړه مې خوښ نه دی دا نه وینمه، زه یو محمد مصطفی منمه، دغه رسول د یو الله منمه. زه یو محمد مصطفی منمه، دغه رسول د یو الله منمه، دا آخري د دین اسلام رسول دی، دا د غیرت د نن ګنام رسول دی. دین د اسلام پورې خندا مه کوئ، دومره بې حده ناروا مه کوئ. دین د اسلام پورې خندا مه کوئ، دومره بې حده ناروا مه کوئ. اغیار خپلېږي نه پیغام یې واوره، د دوی نه بچ وساته خپله خاوره. تل د اغیار سره دوستي مه کوئ، دین د اسلام له بدنامي مه کوئ. تل د اغیار سره دوستي مه کوئ، دین د اسلام له بدنامي مه کوئ. ته ورله ښه پخه اډه جوړوې، په پاکه خاوره بتخانه جوړوي. مننه. ته ورله ښه پخه اډه جوړوې، په پاکه خاوره بتخانه جوړوې، تر څو به داسې ظلم جبر کېږي موږ نه به کومه پورې صبر کېږي. موږ په مړانه د خالد بچي یو، د سر نه تېر یو موږ هغه سړي یو، د چا بوتان او نه مندر منمه، نه د اسلام د پاسه سر منمه. مننه. د چا بوتان او نه مندر منمه، نه د اسلام د پاسه سر منمه. تاسو اسلام ته ډېر پسپکه ګورئ، هر مسلمان ته په غلطه ګورئ. تاسو اسلام ته ډېر پسپکه ګورئ، هر مسلمان ته په غلطه ګورئ. ظلم زیاتی په مسلمان مه کوئ، بې حرمتي مې د قرآن مه کوئ. تر څو به زه په خاموشۍ کې اوسم، څنګ به د بل په غلامۍ کې اوسم، صاحب ستا دا فیصله نه منو، په پاکه خاوره بتخانه نه منو. ښه عقیده دي، ښه قبله جوړه که، چېرته جومات یا مدرسه جوړه که، تا خو ویل یو ښه قانون نولم، په دې نظام کې به بدلون نولم. تا خو ویل یو ښه قانون نولم، په دې نظام کې به بدلون نولم. په جمع وایو ستا قانون ته سلام، په دې وطن کې ستا بدلون ته سلام. که دا قانون وي نو په کار مې نه دی، که دا بدلون وي نو په کار مې نه دی. ستا دې قانون او دې بدلون حیران کړم، والله چې زه یې په خاطر پریشان کړم. مننه. که دا قانون وي نو په کار مې نه دی، که دا بدلون وي نو په کار مې نه دی. ستا دې قانون او دې بدلون حیران کړم، والله چې زه یې په خاطر پریشان کړم. د خدای جومات دې په چانده جوړېږي او زما په ټکس دې بتخانه جوړېږي. حد دې کړی پرې بیا ووایه. مننه. د خدای جومات دې په چانده جوړېږي او زما په ټکس دې بتخانه جوړېږي. د ملک واکداره خاموشي مه کوه، د تیارو غیږ کې زندګي مه کوه. د ملک واکداره خاموشي مه کوه، د تیارو غیږ کې زندګي مه کوه. دغه کافر کور د مولا ورانوي، د پیغمبر د زړه دنیا ورانوي. مننه. د ملک واکداره خاموشي مه کوه، د تیارو غیږ کې زندګي مه کوه. دغه کافر کور د مولا ورانوي، د پیغمبر د زړه دنیا ورانوي. مونږ غازیان یو، مونږ خودسر نه منو. مونږ غازیان یو، بل خودسر نه منو، مودي ته وایه ستا مندر نه منو. مونږ غازیان یو، بل خودسر نه منو، مودي ته وایه ستا مندر نه منو. هر یو پښتون د نن غیرت بچی دی، د شرافت او صداقت بچی دی. مونږ د اسلام په نوم غیرت کړی دی، هر یو پښتون د دین خدمت کړی دی. مونږ په سر باندې کفن تړلی، مونږ دښمن د مرګ په تیغ وژلی. زما پیغام باندې فکرونه وکړئ، ګریوان کې وګورئ، سوچونه وکړئ. کوي غلطه نو په دار مې کړئ، بیا زازم خان وایم سمسار مې کړئ، بیا زازم خان وایم سمسار مې کړئ بیا.